وإذ قال ربك للملائكة أو كلت يوي ربستا ملائكة إني خالق بشرا يقينا زي پیدا كون كيم يو إنسان لرا من صلصال دا كرنگيدون كي من حمى مسنون دا خط زره شوينا فإذا سويته نو كلت برابر كم زاغا ونفخت فيه من روحي او پوکم پاگه کې د روح پلنا د روح پلنا یعنی د روح پکې ورواچوم چې هغه ما پیدا کړی فقعوا له ساجدين نو پریوزه هغه ته سجده کوونکی دیسې خو دا ټول انسانان الله پیدا کړی خو شرف او عزت آدم علیه السلام دی چې الله به خپلو لاسونو پیدا کړی نو ټول الله پیدا کړی فسجد الملائکه كلهم اجمعون نو سجده وکړه ملائکو ټولو په یو ځای إلا إبليس سواي دا إبليسنا أبا أن يكون مع الساجدين إنكاري كو دا دين تشي دي دا سجد كون كو سر قالوا يا الله يا إبليس أي إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين سچل دي تال رچ نشو تدا سجد كون كو سر قالوا يا غا لم أكن لأسجد لبشر نيمز سجد نيمز چي سجدو كم يو إنسان تا خلقته چې پیدا کړی دی تا هغه من صلصال د کړنګاری کوونکي من حمع مسنون د خټې زړې نه تکبوري وکړو او دلته دا فایده ګوره من حمع من صلصال من حمع مسنون دا خبره الله درې پیرې وکړه هلته درې پیرې دي تکرار راغله بار بار تکرار کې فایده دا ده چې موږ ته زموږ اصل رایادي چې چېرته رانه هېر نشي قال هو الله فخرج منها بسوزة دينا دا اسمان فإنك رجيم يقينا ترت لي شوي او دي سي خبر مخي تيري شوي دي خصوصا سورة بقرة كي ذي تفصيل خشيو وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين او يقينا بتابا دي اللعنة دي ترورز دي حساب كتاب كوري الدين حساب كتاب تو مالك يوم الدين قال هو ابليس ربي اي رب زما كر مني چي دای رب دي دین منکر نه دي فنا فرمان دي فانظرني الى يوم يبعثون نو مهلت را که ما ته تر هغه ورځې پورې چې دوی به دوباره را پورته کړی کیږي او که صرف دا خبره اسلام او توحید ورسه شي چې زه الله ته رب ویم بیا خو به دې ته هم خسیټېټ مسلمان نه اسلام دې ته وایي چې ته بندګي خالص د الله وکړي او په هغه طریقه وکړي په کومه طریقه چې هغه رسول الله سلم ته خولې ده او رسول الله سلم موږ ته خولې قال هو الله فانک من المنظرین نو یقینا ته د مهلت درکړې شوې نه یې مسلمان ولا مهلت ورکو الی یوم الوقت المعلوم تر ورځې د وخت معلوم ته جاگا قیامت ورزده قالو ابلیس ربی اے رب زما بما اغویتنی پا دی وجه جتا ز گمراه کرم او در دقا خبیس بیدبی در اللہ سر اللہ کل گمراه کرم اغزان پا خپل گمراه کو لأوزینن لهم فی الارض خامخا خیست بخکار کم دوی تا پا زمک کی شیزونا او ساگنه دی ذکر چی سوات اللہ د سویلی جسمکه کی خیسته خودی سوی چې دوی ته مخه مخه خیسته ښکار کم په زمکه کی ناګه دنیا م کې دی شي دنیا شي زونه او گمراهی کفر گناونه و یلا د هر سبب ته ز خیسته ښکار کوم په دی چې ته ز گمراه کړی ولا او غوی انهم اجمعین او خامخه گمراه کوم به دوی ټول نیاده کدا خبره ابلیس چرته تا ته دین خیسته نه ښکار کوي دینداری او عبادت ابلیس تا همیشه گناونه فساد فسق او فجور دنیا او دنیا سره چې څه تعلق ساتي دا بر ته خیسته ښکاره کوي بګي په دې کې انسان راګیری او ګوره اوس کې یو سړی د درس په ځای د عبادت په ځای د روژې په ځای بازار کې ګرځي یا فیسبوک ګوري یا یوټیوب ټیک ټاک ګوري څه ستړی به شي نو ته شیطان دا کار بد کار کوي
خو چې کله یو سړی عبادت د الله شروع کړي نو دا کار درته بیا داسې شي چې بوج پېشي. وجه د هغې دا ده چې سوره اعراف کې تیر شوي که تاسو ته یادي وایي یا الله په نیغه لار کې به ورته کینم. دلته وایي چې ګناهونه او دنیا به ورته ښایسته کوم. نو دوه دواړه خبرې را جمع کړه چې په نیغه لار کې تا ته ابلیس ناست دی پرېږدي نه دیندارۍ ته بد اعمال هغې تا ته ښایسته کړي دنیا ته ته ښایسته کړې ده. نو څومره کوشش کوي زموږ د دشمن او بدبخت هغه څوک دی چې د دې دشمن نه غافله دی. الا عبادک منهم المخلصین سوای د بندګانو ستا د دوی نه چې بچ ساتلی شوي دي هغوی باندې وایي زما اوس نه رسي دی سپه خبره وکړه چې الله یې وساتي نو په هغوی زما اوس نه رسي چې الله دوی ته څه نشم ویلی. قال وی الله هذا صراط علي مستقيم دا لاره ده په ما باندې نیغه. د دې څه مطلب دی چې لاره ده په ما باندې نیغه؟ نو بعض دا وایي بعض علماو دا ویلي وایي معنی دا ده چې دغه لار ده ټول به ما ته راواپس کېږي. هذا صراط علي دا لار ده راواپس کېږي به ما ته ټول نیغه لار ده ټول به دې قیامت له راځي حساب کتاب بر سر هلته کوم چې تا څوک ګمراه کړي دي او څوک نه دي او څوک ګمراه شوی دی ولې او ولې نه دا به هلته پته لیږي. بعضې ویلي چې هذا کې اشاره د اخلاص ته ده چې ده ویستا هغه بندګان چې هغه بچ ساتلی شوي دي د دیندارۍ او د اخلاص ته لاس نو الله وایي چې دغه اخلاص نیغه لار ده ما ته رارسي یا دغه دینداري دا خبره منل نیغه لار ده الله ته رس یا هذا کې اشاره حق ته ده یعنی چې څوک په حق روان شي الله وایي دغه نیغه لار ده ما ته رارسي یو لار ده چې الله ته رسي هغه نیغه لار ده الله دې په موږ روان کړي. ان عبادي ليس لك عليهم سلطان یقینا بندګا زما نشتی تا لره په هغوی باندې زور. ماسپخین درس کی وضاحت شیخ الا من اتبعك من الغاوین مگر هغه څوک چې تابعداري کوي ستا د سرکشانو نه بیا صحیح اوس زور خو نشتی خو چې یو سړی سرکشه دی هغه د شیطان تابعداري کوي د هغه په وسوسو کې راځي انجام د دوی بدی و ان جهنم لموعدهم اجمعین او یقینا جهنم خامخا ځای د وعدې د دوی دی د ټولو د ټولو سره د ابلیس د مشران و کشران لها سبعة ابواب هغې لره اووه دروازې دي. بعض علماو بیا هغه دروازو نومونه هم ذکر کړي دي کوشش کوي هغې تفصیل معلوم کړي او ما تاسو ته دا خبره ذکر کړې وه چې که سړی تفصیلي هغه روایت ګوري او اکثر پای کې اسرائیلي روایت وي خصوصا دا قیسې معلومول د جنت او جهنم باره کې معلومول هغې د سړي نه وخت ډېر وایلي او بل دا چې اکثر اسرائیلی روایت دي نو د وخت د کمی د لاسم او د دې د لاسه چې فایده ډېره ورسي اورېدونکي ته د هغه خبرو نه ډډه پکاري چې کومو خبرو کې فایده ډېره نه یا هغه خبرې چې هغه بې سند وي هسې ورته سړی خوشحالي نو دا یو نیم طالب علم دا هغه شیخ په خبرو ډیر خوشحالي کې چې هغه ورته اسې یو قیصه ډېره کوي او چې باید هغه استاد نه تپوس کوي په دې تا سره څه دلیل هغه ځان لی یو تفسیر کتلی به کوي اسرائیلي روایت هغه راغست او هغه شاګرد ورته څه خوشحاله چې بل نوې خبره وشو هغه نوې خبره هغه د اسرائیلي روایتو نه راغستي قیصو نه او بیا زموږ پښتانه هسې هم په قیصو ډېر مهین دي چې دا هلته دیسي او هلته دا او هلته دا او شاګرد ویر وایي ماشاءالله سم د ده په شان علي موږ نه ځای دی هغه په دې یو آیت کې یو نیمه ګنټه قیصه وکړي بیا چې را روان کړم آیتونه وایي ځي مخکې ځي دا واضح دي واوړه دې په ځای ښه دا و چې دې ټولو ته یې د قرآن اورولی وې ترجمې کړې وې وضاحت یې ورته کړې وې او دغه قیصې پرېښودې وې او دا قیصې ځان له هم کتلی کېږي په کتابونو کې که څوک یې ګوري ځان له دې ګوري اوس هر ځای کې خو هره قیصه دا نه بیانېږي.
او زه دی ورځو کې دا بازو مليانو دا درسونه وګورم نو شریف باز به کیا کدی شیخ پر اکی سکے و زدی سے و زدی سے و زدی سے و زدی سے او سوک پر گلے گیا دی خپل طرف تا کشی ہوئی منگا و زمان مذہب و منگا و زمان مذہب او چاہ دا قرآن نے ٹوپک جوڑ کرے چاہ سرے چی طبیعت نے لگی پا گئے پٹ کئی صحیح کپا قرآن پوئی دا گواڑی کنن دا تا بدونو بالا گوئے دا علی کی گی چی کرتا دی سے علیم سرکینی چا قد اللہ نے یری کی چی دیتا مختصر دیتا اللہ پا خبر پوئی کی دا اللہ نے دی وی رئی چی تا دی جماعت نوزی تر درس پاسے اس تا پزلے کی دا اللہ یر ڈیر شوی دا مقصد نڈیر لکل نو اگدی قسی نڈیر معلومات دلتا دی عرب و علماء دا طریقہ دا اکثر ما خو طول زدوی سر پاتی شیم دو دیر تفصیل نکی مقصدی خبر ہے جی کم اتاتی اگتاتا ہوگی زمنګ دا بازو یرو زمنګ غنی هغه وو په یو جمله کې درې ورځې لګیږي درې ورځې بعد دې ته پوښتنه کوي په اول ورځې سی ویلو هغه دې نه یې صرف کیسې راغستې کوم خبره تفصیلی ضرورت یې الته سره یو کوم چې ضرورت نه تفصیل ته ای کې نه تل پکار یا اسرائیلی روایت تی بے سنده اغیلم دیر توجو ندو ورکول پکار ہاں دا جہنم وہ دروازی دی لکل باب منهم جزء مقسوم دا ہر دروازی دا پارا دا دوین حصہ دا تقسیم شے ہر دروازی دا پارا اللہ خاص خلق اگر تقسیم کری دی دا دوی پا مقابلہ کی ان المتقین فی جنات و عیون یقیناً پرہیزگار خلق با پا جنتون و چینو کی بھئی ادخلوها بسلام آمینین ورنن و زیدیت پا سلامتیا سر پا امن سر بھئی ونزعنا ما فی صدورهم من غل او او با سو آغا سچی پا سینو دا دوی کی دی دا کینینا او حدیث کی در حدیث بخاری کی مشت نور کتابونو کی دے چکلا مؤمنان با پولی سیرات پانی واؤڑی نو بیا با یو قنطره بل راشی یو اڑو که پول ببل لاشی پاگی باندی با دا مؤمنان طوری سار کرده شی او دا دوی دا زرون با طول پاک کرده شی دا کینی نا دا بغز نا دا عرسنا نو چی جنت تا نروزی نو دا بدنون و سر سر دا دوی زرون با اغم پاکی زکا اللہ سوی گور اخوانا رون بایی او دا رورولی علا مضبوطی گو علا برابری گی چی کل زرون اگر صفائی علا سرور متقابلین پا تختونو باندی با یو بلت مخامخ یا پا کٹونو باندی با یو بلت مخامخ ناسی نو رب العالمین دوی تا دوبرا تکلیف ہم نور کئی چی یو بل پسی شاتے کینے چی سٹ علی رالے بلدہ چی پایی که مذہب نہیں تکلیف پا کیوی مذہب پا کی نہیں لا یمسوهم فیها نصب نبرسی دوی تا پایی که ستڑے والے وما هم منها بمخرجین او نبی دوی دا غین وستلی شوی یا نبی دوی دا غین وستلی کی کم ستڑے والے چی دنیا کے سڑے تیر کی دا اللہ دا پار آغزی دا ستڑے والی نے اللہ وساتی او دا حدیث کے راجی گروڑی دا سوچ حدیث تے چی اللہ رب العزت ہوئی وی کم بنده چی زمانه پا دنیا کی ویردو پا آخرت کی نیرو او کم بنده چی زمانه پا دنیا کی پا امن کیو یعنی نیردو نیمنلا آخرت کی یرو ذکر چی ویزه پا بنده بنده پا یوز دو یری یا دو امنون نراولم نو پا دنیا کی چی یریگی علتا پا امن کی او چی دلتر اللہ نا نیریگی التا با دبانی یر دا جہنم و دا عذابی نو چی دل تسترے شوی دا اللہ پا عباداتو کی التا با نسترے کی او چی دل تسترے نشوی زان دسترے نکو التا با سترے کی گی پا عذاب کی اللہ تا مکروز ساتی اوز گورا چی جنت و جہنم ذکر شو نو اللہ دا خبر ذکر کی چی خپل بند دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا ذریعہ خپل و بندگانو تا وی چی گورا زب بخون کیمیم او زما عذابو دردات دی نیو طرف تا کی گئی ما او زی پا زی دا خبر تیرا شوید نبی عبادی خبر ورک بندگانو زماتا انی انا الغفور الرحیم
چې یقینا زه بخونکی مهربانه یم، وان عذابی هو العذاب الالیم، او یقینا عذاب زما هماغه عذاب دردناک دی. د دې په منځ کې ژوند تېروه.